الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. امید لرم چې خبرې نن مونږه نوې چپټر شروع کوو. چپټر نمبر 4 سیلز اینڈ ټیشوز. مونږ نوې چپټر شروع کوو. نننې ټاپک به زمونږ صرف او صرف دغه چپټر سره د انټروډکشن مونږ به انټروډیوس کوو د چپټر. صحیح ده؟ په دې کې مونږ سپیشل انټروډیوس کوو سیلز او ټیشوز. صحیح ده؟ دا خبره به مونږ کوو. خاله راځو اول سیلز لا چې سیلز څه دي. نو سیلز څنګه چې تاسو مخکې زده کړو چې یاره سیلز چې دا زموږ لایف چې دی بنیادي اکایي ده، بلډینګ بلاکس دي. صحیح ده؟ سټرکچرل اینډ فنکشنل یونټس دي. دا کوم نه چې زموږ باډي جوړه ده او دا هغه خود مختار یونټس زموږ باډي کوم چې په خپل باندې خپل اکټیویټیز دي هغه کوي. خو که تاسو خیال وکړئ سیلز خو بهرحال لکه دا زموږ سره ډفرنٹ سیلز دي. سیکس سیلز دی، صحیح ده؟ مسل سیلز دي، مسل د دې سیلز نه جوړ دي. فیټ سیلز دي، بون د دې سیلز نه جوړ دي. دا نه علاوه بلډ سیلز داسې دي، آر بي سی دي، نروس سیلز دي. صحیح ده؟ دا نه علاوه اپیتیلیل سیلز کم سکن چې جوړ کړی دی، بیا ایمیون سیلز دي. صحیح ده؟ او دغه شانتي چې دی زموږ د باډي دا زموږ د باډي سیل دي، دا پکې سری سټیم سیل دی. اوس راځو دې خبرې را چې سیلز او ټیشو د یو بل سره تعلق سره او د ټیشو ضرورت ولې راپېښېږي. ټیک ده؟ دا زموږ سره لکه مونږ وایو چې سیل دی نو سیلز راجمع شي بیا ټیشوز جوړوي او ټیشوز چې دی بیا کمباین شي هغه چې دی هغه ډفرنٹ ټیشوز. صحیح ده؟ بیا ارګن جوړوي او ارګن چې دی بیا هغه راجمع کېږي ارګن سیسټم او بیا مختلف سیسټم چې دی هغه پوره انډیویجول یعنی پوره باډي جوړوي. خبرې له راځو خپلې لا تاسو خیال وکړئ یو یونیورسټي ده. یونیورسټي ده، صحیح ده؟ فار ایگزامپل زه به لرې نه ځم، زه به په لنډو باندې د جهانزیب کالج چې کوم دی سیدو شریف کې ډېر تاریخي کالج دی، مخکینی کالج دی، د هغې مثال به وایم. سټوډنټس دي، ډېر ښه سټوډنټس دي او ټول سټوډنټس دغې کالج ته ځي تعلیم حاصلولو له. ټیک شو؟ ټول تعلیم حاصلولو له ځي. اوس زما مطلب به تاسو په اخره کې پوه شئ. تعلیم حاصلولو له ځي خو په دې جهانزیب کالج کې څوک زوالوجي سټډي کوي، څوک باټني سټډي کوي، څوک کیمسټري سټډي کوي، څوک فزیکس سټډي کوي، څوک میتھ سټډي کوي، څوک انګلیش سټډي کوي، څوک جغرافیه سټډي کوي، څوک به ایچ پی سټډي کوي او دغه شان اینډ سو آن. مطلب مختلف سټیټسټیک او نور سبجیکټس چې کوم دي. ټیک ده؟ دغه مثال زموږ د باډي د دې سیلز دی. سیلز لکه سټوډنټس مثال شو، ډپارټمنټس مینز لکه ارګن شو. صحیح ده؟ اوس لکه ټیشوز شو. صحیح شو؟ مختلف ټیشو په هر ډپارټمنټ کې مختلف کلاسز بیا کنه. نو دا هر یو کلاس مثال څه شو؟ د ټیشو شو او بیا د ډپارټمنټ مثال چې دی دا د یو ارګن شو. اوس خبرې له راځو کله چې خانه سیچلو شي، کله چې هم دا دغه چې دی کوم سیلز لنې سټوډنټس دي دا یو کلاس ته راجمع شي، په هغه کلاس کې دی یو سبجیکټ وایي. صحیح ده؟ نو کم سټوډنټس چې فرض کا زوالوجي سټډي کوي نو هغه زوالوجي سټډي کولو والا سټوډنټس چې دی هغه یو کلاس ته راجمع شي، په هغې بعد زوالوجي سټډي کوي. میتھمیټکس والا چې دی هغه بل کلاس ته جمع شي، هلته به میتھمیټکس چې دی هغه به مطلب په هایر لیول باندې خبره کوم، هلته صرف میتھمیټکس به هغه سټډي کوي. صحیح ده؟ میجر سبجیکٹ به میتھمیټکس وي. دغه شانتي انګلیش والا به انګلیش او باټنی والا باټنی سټډي کوي. ټیک شو خانه؟ دغه شانتي زمونږ دا سیلز چې کوم دي دا کمباین شي، یعنی سټوډنټس چې کمباین شو په یو کلاس کې دغه شان دا سیلز کمباین شي. صحیح ده؟ او سیچل وکړي یو ټیشو جوړ کړي، که هغه ټیشو چې دی مطلب د هغې خپل یو سپیسیفیک دغه سیلز دی هغه مطلب را کمباین شي او هغه یو کار دپاره هغه مطلب خاص وي. ټیک شو؟ لکه زمونږ په سټمک کې چې دی خانه په دې کې ګلینډولر ټیشوز دي. صحیح ده؟ ګلینډز دي چې سیکریشن پکې کیدی نه، علاوه مسکولر چې کوم دي مطلب مسلز کم چې هلته کې هغه دغه چرنینګ اپ فوډ چې کوي. صحیح ده؟ دا سټمک چې کوم دی راغونډېږي کولویږي او د هغې په نتیجه کې هغه فوډ چې دی هغه مطلب میده کوي. ټیک شو؟ نو ټو ټایپس اف ټیشوز شو. صحیح ده؟ نو دغه یو ټیشو او بل ټیشو چې دی هغه راجمع شو، یو ارګن یې جوړ کړو او چلو شو، د هغې ارګن خپل یو سپیسیفیک فنکشن دی. ٹھیک شو خانه دغه شانتي کپرس کا مونږه لکه مونږه مثال د کلاس سره زکه واغستو
پر خبر باندې پوه شوي د هر لکه مطلب سیلز خو دي دا ټول سیلز دا بلډینګ بلاکس دي ټول یعنی سټوډنټس دي خو بعضې په دې کې بیا مختلف خصوصیات دي چې بعضې چې دی هغه به یو سبجیکټ وایي نو په دې کې بعضې چې دی هغه یو ارګن جوړوي او بعضې بل ارګن جوړوي پر خبره باندې پوه شوي نو دا زموږ سره دي سیلز او ټیشو بیا د ټیشوز چې کوم مطلب د زموږ سره مختلف بیا ټیشوز را جمع کیږي لکه ډیفرنٹ ټیشوز څنګه چې ما د سټمک خبره وکړه چیرې پدې کې ګلینډولر ټیشوز رااله پدې کې مسکولر ټیشوز رااله هغه چې دی هغه مطلب سټمک جوړ کو سټمک چې دی بیا د سټمک سره نور ارګنز را جمع شي صحیح ده پای کې انټسټین دی راغی نه علاوه چې دی دا غي سره بیا دغه چې دی لیور او ګال بلیډر او دا ټول ور سره په یو ځای باندې بیا چې کار کوي او پر دې چې کیسه کیږي ډایجسټیو سیستم جوړ کړل ټیک شو خانه نو په دې چپټر کې مونږه د دې متره د سیل او ټیشوز خبره وکړو مونږ بر سیل سری داغه چې مطلب داغه کوم ډیفرنٹ پارټس سری کوم ارګنل سری داغه خبره وکړو په دې چپټر کې صحیح ده د مایکروسکوپ ډیفرنٹ ټایپس په کې وایو صحیح ده خانه دا زموږه چپټر دی چپټر نمبر 4 دی سیلز اینڈ ټیشوز او په دې کې موږ د سیلز ټیشوز او داغه نه علاوه د ډیفرنٹ ټایپس اف مایکروسکوپس او داغه سره سره د سیل چې کوم ارګنلز داغه متعلق موږ په دې کې سټڈی کوو امید لرم چې دا چپټر باندې تاسو ځان پوه کړئ تاسو چې په دې چپټر کې انټرست واخلئ او دا تاسو د لپاره ډېر زیات اسان شي دا تاسو کته شي ټیشوز دی صحیح ده ډیفرنٹ ټیشوز را جمع شي کنه ګوره سیلز دي صحیح ده دلته کې دا نور سیلز دي دا ټیشو جوړ کړی دا جوړ کړی دی نه بیا سټمک جوړل څنګه چې موږ مخکې خبره وکړه صحیح ده ډیفرنٹ ټیشوز را جمع شي دي دا شان دي چې تاسو هارت ته وګورئ نو په هارت کې چې د والز د لپاره به مطلب یو چې د پمپینګ د لپاره چې کوم مسلز دي صحیح شو یو والز چې کوم جوړ کړی دي دا ټیشوز دي دا شان برین دی صحیح شو تاسو دا کته شي او د چې بیا دا ارګنز چې دا کمباین شي او دی بیا پورا مطلب سیستم او سیستم چې دا بیا یو انډیویډوال باډي چې دا غي جوړ کړل دا زموږ نه ټاپیکو صحیح ده سبب ان شاء الله بیا مونږه چې ډیفرنٹ ټایپس اف مایکروسکوپ پر ډیسکس کوو امید لرم تاسو خوښی د الله په امان